سلامونه او وخت مو په خیر ده. وو بجو پښتو خبری ټولګه ته له ما مرزي حفیظي سره خره خلاص. نن شنبه د زمري څلیرشتمه او د اگست 15مه نیټه ده. په پیل کې هم د څو مهمو خبرونو لنډیز. په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو مرستیال د داعش په اړه اندېښنه لري. د ولسمشر د مرستیال لخوا د افغانستان په جګړو کې په لاس لرلو د پاکستان تورنېدل. د فعالیدونکي ملا په حکم د یوې نجلۍ او پلار پر وهل کېدو غبرګون. د تولیدي معیارونو نه عملي کوونکو فابریکو ته خبرداری. او له ترهګرۍ څخه د کار اخیستو په اړه ګاونډیو ته د هند د ولسمشر خبرداری. اوس هم بشپړ خبرونه. په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو مرستیال داعش ډله نړیوال ګواښ بولي. دغه امریکایي جنرال وایي سره له دې چې په سوریه او عراق کې د داعش ډلې فعالیتونه په افغانستان کې د دغه ډلې له فعالیتونو سره توپیر لري، خو بیا هم داعش د افغانستان او د سیمې د خلکو لپاره جدي ګواښ دی. د پریکنده ماموریت مرستیال د دولتي ځواکونو فعالیتونه ستایي، خو په ناامنو سیمو کې تر عملیاتو وروسته د خدماتو له نشتون څخه نیوکه کوي. په وروستیو میاشتو کې داعش د هیواد په ختیځو برخو په تیره بیا په ننګرهار ولایت کې خپل نفوذ زیات کړی دی او په دغه ولایت کې د ډلې فعالیتونو جدي اندېښنې راپارولې دي. د غوڅ ملاتړ د ماموریت مرستیال وایي چې هغه داعش ډله چې په افغانستان کې فعالیت کوي د عراق او سوریې له داعش سره توپیر لري، خو دغه ډله هم افغانستان او سیمې ته یو جدي ګواښ بلل کېږي. زه فکر کوم چې په نړیواله کچه داعش یو ستراتیژیک ګواښ بلل کېږي. د دې ډلې مرکز عراق او سوریه ده او تر یوه بریده په شمالي افریقا کې د ودې په حال کې ده. که څه هم دغه ډله اوس دلته پیدا شوې ده، خو باید ووایم چې په افغانستان او پاکستان کې د داعش بڼه د عراق او سوریې له داعش سره توپیر لري. سره له دې هم یو جدي ګواښ دی او حکومت او د افغانستان او پاکستان خلک دغه ډله یو جدي ګواښ بولي. دغه امریکایي جنرال د دولتي ځواکونو د کارونو ستاینه کوي، خو وایي چې د جګړې له فصل وروسته به هم د دغو ځواکونو ملاتړ وکړي. د پوځ او ملي پولیس ځواکونو وړتیاوې د تیرو کلونو پرتله زیاتې شوې دي، خو دا په دې معنا نه ده چې هغوی د اوږدمهاله امنیت د ټینګښت لپاره مرستې ته اړتیا نه لري. موږ به دا کار په دغه کال او د جګړې له فصل وروسته وکړو. موږ باید ډیر کار وکړو څو ډاډ ترلاسه کړو چې افغان امنیتي ځواکونو دا وړتیا موندلې ده. له لس ورځو راهیسې د هیواد په ختیځو برخو کې د وسپنیز مثلث په نوم پوځي عملیات پیل شوي دي. د 201 سیلاب قلي اردو قمندان وایي چې د دغو عملیاتو موخه د حصارک ولسوالۍ او د هغې د شاوخوا سیمو پاکول دي. فعلاً هم جزو تمامی ما در ولسوالی حصارک مصروف فعالیت است تا که ما چهار اطراف ولسوالی حصارک کاملا تصفیه کنیم مطابق اونمو وظیفه که داده شده بود. بعد از او در حصارک یک جلسه کلان قومی را بگیریم، مسئولین بالای خودم دعوت کنیم دو تا زمینه را به خاطر حکومتداری خوب و به خاطر خدمات ارائه خدمات ملکی مساعد بسازیم. د هیواد ختیځې برخې تر ډیره د ناامنیو شاهدې پاتې شوي دي، خو په دې وروستیو میاشتو کې د داعش ډلې د فعالیتونو پراختیا اندېښنې زیاتې کړې دي. دغه ډله تر ډیره په بټي کوټ او اچین ولسوالیو کې فعالیت لري او تر اوسه یې له دولت سره د همکارۍ په تور څو تنه وژلي دي. نه یوازې په شمال بلکې په ټول افغانستان کې جګړه ISI تمویل پلانوي. د ولسمشر لومړي مرستیال جنرال عبدالرشید دوستم دغه مطلب په ټینګار سره وایي چې که پاکستان په رښتیا وغواړي کولی شي چې د افغانستان جګړه پای ته ورسوي. ښاغلی دوستم، داعش په افغانستان کې د جګړې په دوام کې د پاکستان د سیاستونو پلي کوونکی بولي. دا ولسمشر لومړي مرستیال د هیواد په شمال کې د ترګور د لمندو وړو لپاره ملا تړلې ده. نوموړی چې اوس مهال په فاریاب کې دی غواړي د المار، قیصار او غورماچ ولسوالۍ د ترګور لښتونه پاکې کړي. هغه په دغو سیمو کې د بهرنیو ترګور د حضور خبره کوي. جنرال دوستم په افغانستان کې ټول ترګور د پاکستاني جنرالانو لخوا روزل شوي بولي. یک روز القاعده میشه، یک روز طالب میشه، یک روز داعش میشه،
ایره کی اونجا سازماندهی میکنه، همه منبع ام سازماندهی هدایت دی آیسای است، اطراف جنرال های پاکستانی است. اغوی فاریاب ولایت به داسې امن کړي چې په یاد ولایت کې به اضافي ځواکونه ته اړتیا نه وي. خو جنرال دوستم د فاریاب ولایت لا پاکول وروسته څه پروګرام لري؟ ما اینجا را پاک سازی کده بریم، بعد به خیر میریم در شورای امنیت گزارش خدا میتیم. اگر پیتله شورای امنیت قاعدت رئیس صاحب جمهور باشه، ما باز به قندوز یک پروگرام داریم، قندوز مردمش را جمع بکنیم، قطعات ببینیم و دیگه قندوز را تصفیه کردیم، این طرف هم تصفیه شد، بدخشان میمانم، باز بدخشان هم استاد شدنم. در جنرال دوستم له نظر داعش د پاکستان یو پیاوړی ځواک دی چې په افغانستان کې د جګړې د دوام لپاره ترې کار اخلي. هغه وایي که چیرې پاکستان وغواړي د افغانستان جګړه په یو ورځ کې پای ته رسولی شي. حال خو مذاکره را طالبای افغانستان هم میگه ما زیر میز گرد میاریم با مذاکره حاضر میکنیم، بازی جنگ دوام میکنه. این جنگ این داعش از کجا پیدا شد؟ اینا داعش هست میگه، از سوریه ارتباط داره دیگه. این هم سازماندهیش، این هم یکی از بازه های آیسای و سیاست های پاکستان هست. خاله دوستم له افغان هم چیز وکون د بهرنیو پوځیانو ملاتړ جدي اړتیا بولي او وایي چې د بهرنیو کورنۍ ځواکونو د همغږۍ په صورت کې چمتو دی د هیواد په سویل او نور برخو کې هم د ترهګرو په ضد عملیات پرمخ یوسي. درنو لیدونکو، اوس هم په دې اړه د پوځي چارو له کارپوه ښاغلي هایګل سلمان خیر سره لنډه مرکه لرو. هی خیر صاحب، ستړي مشه یو ستډیو ته په خیر راغلی. مهرباني وکړئ په سر کې دا راته ووایئ، لکه څنګه چې موږ او تاسو ټول خبر یو، څه باندې یوه اونۍ کېږي چې لومړی مرستیال ښاغلی عبدالرشید دوستم په فاریاب ولایت کې دی او هغه عملیاتونه چې ورته ترسره کېږي ټول د همدې تر مشرۍ لاندې کېږي. اغیز یې تاسو څنګه ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جنرال صاحب دوستم په هر صورت په اپراتیپی وظایفو په جګی وظایفو کې ډیر با تجربه انسان ده، ډیره ښه تجربه لري او د چې صفات شمال ته تللی ده، په صفات شمال کې د داعش او د طالبانو جنګونه او حملې دا هم څه ناڅه لږ پروکاشه کړی ده. علاوه د هغې نه د ملا عمر مرګ چې افشا شو، دا هم په دې ساحه کې تا تفصیل کړی. ولې زه دومره ویلی شم چې دا خو یو پروژه ده، د داعش هم یو پروژه ده، لکه طالبان چې یو پروژه ده، داعش هم یوه پروژه ده. پاکستان په مورد کې د طالبانو په مورد کې جنرال حمید ګل ما نن یو خبر ولید په فیسبوک کې چې جنرال حمید ګل ویلی دی چې طالبان زموږ پروژه ده، دا پروژه موږ هیڅ وخت د لاسه نه ورکوو. طالبان دی چې زموږ شهرت یې جهان کې، د پاکستان نوم یې په جهان کې جهان ته معرفي کړی ده. نو د تر اخره موږ د طالبانو سره موږ همکاري کوو، کومک کوو، د لاسه نه ورکوو. همدا رقم داعش هم یوه پروژه ده د پاکستان یا د جهان. ولې جنرال صاحب دوستم په اوس خو په تصفیه د عملیاتو کې په فاریاب کې د مافق د قیصر او المار د ځایونو تصفیه کړه، ولې دا د داعش پروژه ده؟ دا به خامخا شمال ته ځي. دا به کله نه چې ښاغلی دوستم هلته تللی ویلی و چې یا هم دا ترهګر تښتېدلی دي له سیمې څخه او یا هم له روسیې مو ته یعنې تللی دي. تاسو څه فکر کوئ چې که جنرال دوستم بیرته کابل ته راشي نو وضعیت به تر هغه وروسته څنګه شي؟ همدا خورکیه، ما همدا خبره درته کوله. ګوره، په افغانستان کې خو د جبهي جنگ نه ده، ځکه جبه چې خره په طرف جبهه ده، جنگ ده، او دا چې ګوریلایي جنگ ده. دغه د ټولو زبل که په هلمند کې ده او که په پکتیا کې ده، که په کونړونو کې ده، که په دې ځای کې ده، او دوی خپله حمله کوي. بیا چې داسې قوتونه زموږ نظامي قوتونه عمل ته ولاړ شي، نظامي قوتونه عملیات وکړي، دوی تصفیه کړي، بیرته چې راشي نظامي قوتونه راشي په هغې ځای کې، په هماغه ولسوالۍ کې هغه د پولیسو قوت چې هغو تقریبا اصل
مثلا په تشکیل کې سابق 15 نفرونه اضافه نه دي او کوم ولسوالیو کې چې بیا محلي پولیس دي هغه 200 درې سم پاکستان ولسوالیو کې موږ محلي پولیس هم نه لرو نو دا سابق 15 نفر چې بلته ورته پاتې شي هغه مخالفین برتر راځي لکن په دې عملیاتو کې په دې تاغه کې تر هر څه مهم درسته عملیات به وشي تصفیه به وشي المارم تصفیه کړو قیصر تصفیه ولې کدی برتر راشي دا خدای ملته نشي پاتې کېده اردو ملته نشي پاتې کېده کوماندو قوتونه ملته دائم نشي پاتې کېده دا تمامه ترزی وي د استقلال ساتنې د افغانستان لپاره دا برتر دا په پوسټو نشي تقسیمې ده ولې کچته برتر مونږه تدابیر دغه ورته ونه نیسو خلک منسجم نکو خلک ورسره همکار نکو د پولیسو سره هغه پولیس څلوخ نه لپاره 15 نه لپاره چې پاتې شي دوی برتر راځي هغه ته بیا ګډوډي جوړي نو بهترین څه باید وشي چې برتر وضعیت د بهترین لار ای دادا چې یو مثال زه درته وایم په پکتیا کې په سکبنه یو ولسوالۍ کې همدغه سي یو شدید حمله وشوه یو میاشت مکمله په د سکبنه په ولسوالۍ چې سرحدي ولسوالۍ ده او یو میاشت مکمله محلي پولیسو د دفاع وکړه ولې کله چې د وزیر سرحداتو په رهبرۍ د دولت هغه ته وظیفه ورکړه د هغه سره زه خپله شخصا زه هلته ولاړم لکن موږ په وزارت دفاع کې چې غونډه وکړه د لوی درسي زملته موجود وو او د تیا کول وردو کمانډان امنیتی ملي رئیس کمانډان دی امدی دا موجود چغونډه وکړه مونږ دانه تاس خبره وکړه چې درسته هغه پیسې وکړه چې اردو بولار شي د ولسوالۍ بده دینه تاسپیک ولې ساتل ډیر مشکل دي ساتل ساتل ته مونږ داته د بیرونه و چې ګلامنګر مونږ سره وو مونږ ورڅولل لاړو الته ولسوالۍ ته ولسوالۍ قانون مو ورته تاسپیا مو ورته وکړه پوسټ مو ورته واچولې الته مرده تم کی ولې قوم دې ته آماده کړ چې د دوی سره په پوسټو کې کومه کوي کله چې قوم آماده شو قوم ورسره تنظیم شو قوم په پروګرام جوړ شو اوس په کابل سوالای کې ډیر رامیده خلک هم ډیر خوشاله دي زه دا وایم چې جنرال دوستم چې الته تللی ده جنرال دوستم د دې فکر ونه کی چې دا ولاړو د غبل سوالي تصفیه کړي او کدی بیرته راشو بیا به دا ول سوالي کې غ پیدا نشي نو اندیښنې شتون لري اندیښنه شتون لري لکه جنرال دوستم په زمن کې دغه تدابیر ونیسي چې کچیرته دای بیرته راځي هغه ځای کې داسې زمینه مساید په قانون په خلکو کې چې خلک د پولیسو سره همکار کړي هغه نقطې چې دوی تصفیه کړي دي او پوسټ یې جوړ کړي هغه کومه شي وسره وي ساتي دې تدابیر باید ونیسي اما د خراب ترپ جګړه ده دا خو چې دوی تر اوسه پورې دغه تدابیر نیول شوی هم دي کنه زه دا نه نیم خبر زه دا وایم چې کچیرته نیول شي وي خو دا ډېر ښه کار ده او کچیرته نیمه نیول شي وي دا باید تدابیر ورته ونیسي او علاوه دې دغه د خود جوش هغه وایي خود جوش خلک وایي چې د پولیسو دي دولت سره همکاري کوي درسته دا کچیرته خه خلکی مناسب خلکی د خلکو په خوخی او بد سابقه و نه لري لکه چې خلک تشویش لري چې ملشي به جوړ پرون جنرال صاحب دوستم خپل ابلاغ کې و ویل چې زه د ملشو جوړونو طرفدار نه ملشي نه جوړم او دا کواخت هغه پاک خلک چې د خلکو په خوخوي د شوراګانو په خوخوي د قوم مشرانو په خوخوي هغه د پولیسو همکار کې د محلي پولیس ورته همکار کې محلي پولیس شي او یا بل یو کوم سیستم ورته جوړ کې چې دغه سره همکار شي او تدابیر دي ساتلو یې باید ورته ونیسي نو که دا تدابیر نیولې وي خو ښه کوي نیولې باید تدابیر ورته ونیسي ښاغلی هایګل له تاسو نه ډېره زیاته مننه چې استدیو ته مو تشریف راوړل تاسو نه مننه درنو لیدونکو خبرونو ته دوام ورکوو خو تر یوې دمې وروسته یو ځل بیا د کورنیو خبرونو دوام ته خره خلاست د سولې د خبرو اترو په اړوند پاکستان ته د افغان هیئت له سفر وروسته شنونکي او خلک دغه سفر د اغیز په اړه اندېښمن دي دوی ټینګار کوي چې کابل باید له نورو لارو څخه په کار اخیستو اسلام آباد په افغانستان کې د سولې د ټینګښت په همکاریو ارکړي په دغه قضیه کې د امریکا او د ملګرو ملتونو د سازمان مداخله یو له هغو لارو څخه بلل کیږي له اسلام آباد سره د کابل د نږدې کېدو لپاره د ملي والی حکومت له هڅو سره سره داسې انګېرل کیږي چې اوسمهال د دواړو هیوادونو ترمنځ پر اړیکو بې باورۍ تر پخوا زیات شوری غوړولی دی داسې چې یو شمېر کارپوهان پاکستان ته د افغان پلاوي د روسي سفر پیلو ته هم هیله من نه دي گزینه هایی که دولت افغانستان داره
باز هم باب مذاکرات باز بگذاره با یک شرایط تضمین اجرایی باید وجود داشته باشه که در پای تضمین اجرایی ممالک یا جامعه بین المللی باید امضا بکنه و باب مذاکرات باز مانده شه. و حرف دوم بالفعل باید جامعه جهانی پاکستان با یک تحریم سیاسی وادار بسازه و فشارهای جامعه بین المللی بالاشان بیشتر شه. متاسفانه افغانستان تا هنوز از دیپلماسی درست و تعریف شده استفاده نکرده، هرچند که تلاش های زیادی در این زمینه صورت گرفته، اما افغانستان هنوز هم گزینه های بین المللی در اختیار داره که با استفاده از گزینه ها میتونه خواسته های خود بر پاکستان بقبولانه. په پلازمینه کې یو شمېر محصلین هم په افغانستان کې د ټیکاو ټینګښت د نړیوالې ټولنې لخوا پر پاکستان د فشار پر وړلو کې ویني. رئیس جمهور سابقه مقامت کرزی تقریبا 20 سفر داشت به کشور پاکستان که دستاورد خاصی نداشت. دیگه ما فکر نکنم تر نتیجه مثبت بده. داشتن چنین رابطه با پاکستان یعنی امسل به نتیجه نمیرسد، چون کشوری نیست که خواهان ازی باشد تا مردم افغانستان آرام باشد. کلونه کېږي چې د کابل او اسلام آباد اړیکې ترینګلې بلل کېږي. د ملي یووالي حکومت هڅه کړې چې په وروستیو میاشتو کې دواړه هیوادونه له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې د پخوا پرتله همغږی عمل وکړي، خو د کارپوهانو په باور دغه هڅې په پلازمینه کې په وروستیو بریدونو سره له نوي خنډ او ځنډ سره مخ شوي دي. په سرپل ولایت کې یو فعال لیدونکي د هغه فعال له مخې چې لیدلی و یو کس په غلا تورن او وروسته ولسي شورا یاد کس له لور سره یو ځای د یو صحرایي محکمې له مخې د خلکو په مخ کې ووهه. په همدې حال کې د بشري حقونو خپلواک کمیسیون وایي چې د غور ولایت په تیوري ولسوالۍ کې په یوه بله پیښه کې طالبانو د صحرایي محکمې د پریکړې له مخې درې کسان د دیوال لاندې کړل. یاد کمیسیون ورته پیښې د بشري حقونو نقضول بولي او د صحرایي محکمو ډیرېدل او په هیواد کې پر ناوړه پایلوی خبرداری ورکړ. د انجلۍ قسم ورکوي چې پلار یې ورته ونه وهي، خو دا د صحرایي محکمې حکم دی. کله چې د غزوان انجلۍ د خپل پلار مرستې ته ورځي، سړی هغه هم په دې ډول وهي او ډبوي. فعالیدونکي د خپل فعال له مخې دغه پلار او لور د سرپل په بلخاب ولسوالۍ کې پر غلا تورن کړي دي. د بلخاب ولسوالۍ د توغي کلي د پراختیایي شورا رئیس د دوی دواړو ته د خلکو په وړاندې صدا ورکوي. از نظر کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان قابل نکوهش است، قابل سرزنش است و ما همواره در رابطه به اجرا و افزایش این پدیده ها نگران هستیم. این اقدامات غیر قانونی است، نقض حقوق بشری است. پولیس او د دې پیښې په تړاو 15 تنه نیولی دي. په یوې صحرایي محکمه کې د دغه کس او د هغه د لور وهل او ډبول له سختو غبرګون سره مخ شوي دي. دینی آلمان صحرایي محکمه په اسلام کې حرام او د شریعت په خلاف بولی. محکمه صحرایي در دینی مبین اسلام نیست، هر کسی که حکم صادر کرده باشد باید او مجازات شود. بالکل حرام است، خلاف شریعت است، در شریعت محکمه صحرایي نیست. د مدین ټولنې فعالین د دې پیښې عاملین ته د سخت سزا غوښتنه کوي. اگر در هر قضیه که بر علیه مردم باشه و داشته های مدنی و شهروندی و حق و حقوق مردم در روزای بشه دست دولت بشه، به شدت جامعه مدنی و به شدت کل ملت افغانستان ناامید میشن و این زنگ خطری است برای کل این ملت. په بل پیښه کې طالبانو د غور په تیوره ولسوالۍ کې د لواتت په تور درې کسان تر دیوالونو لاندې کړه چې دوه تنه وژل شوي او یو یې ژغورل شوی دی. ای متاسفانه میتونه حوادث بسیار بسیار تکان دهنده دیگیره، نظیر آنچه که در شروع امسال و آخر سال گذشته در کابل اتفاق افتاد ای را تشدید بکنم. په هیواد کې د صحرایي محکمې جوړېدل بې مخینی نه دي. د هیواد په لرو پرتو او هغو سیمو کې چې حکومت پکې حاکمیت نه لري تل دغه راز محکمې جوړې شوې. په تر ټولو تازه پیښ کې طالبانو د بدخشان ولایت په بهارک ولسوالۍ کې د خلکو په منځ کې د یوې مېرمنې او د هغې د میړه سر غوڅ کړ. بیا هم د خبرونو دوام ته ښه راغلاست.
د پاسپورتونو د ویش اداره چې د مراجعینو د کارونو په ترسره کولو کې ګړندۍ اداره وه، اوس د ډیرو مراجعینو له عمله له نیمګړتیاو سره مخامخ شوې ده. په وروستیو ورځو کې زرګونو هیوادوالو د پاسپورت د اخیستو لپاره د یادې ادارې پر وړاندې اوږده کتارونه جوړول. په ورځ کې تر شپږو زرو کسانو دغې اداره ته مراجعه کوله، خو د دغې ادارې رئیس وایي چې اوس دوی نشي کولی له دوو زرو څخه زیات پاسپورتونه وویشي. دغه دوسیه پلاس کسان په لیک کې ولاړ دي او د پاسپورت ریاست مخ ته یې سترګې نیولې دي چې تر راتلونکو څو ورځو به ورته وار ورسیږي. د دې ادارې تر څنګ د هرې شپې ورځې په تېرېدو سره غوسه زیاتیږي او جیبونه تشیږي، داسې چې د هغوی له ډلې یو شمېر کسان آن سوالګرۍ ته مخه کوي. تقریبا از ورقې درخواستي مه 20 روز تېر میشه ما خودم یک مسئله هستم اینجا اتاق گرفتیم، کرای حتی کرای در رفت آمد مد کرای موتر هم میتون بدرقن. اینا هیچ مشکل قطعا هیچ مشکل مدی نظر نمیگیرن. ساعتونه تیریږي څو لیکه جوړه شي او د پاسپورت غوښتونکي یو دغې ادارې ته ولیږل کیږي. په دننه کې د ماشومانو، میندو او هغو کسانو له غږونو پرته نور څه نه اورېدل کیږي چې بې حوصلې شوي دي. د دې ادارې انګړ اوس داسې بنډار ته ورته دی چې ټول ګډونوال یې وږي او تږي دي. یوازې د پاسپورت اخیستلو ستونزه نه ده، یو شمېر کسان نوي پاسپورتونه لري خو نور هیوادونه یې نه مني. یعنی هر جایی که میگم میرم پرواه دارم، مقصد همین کار را انجام بدیم. پیسه دادیم، پیسه ما چکره گرستیم. دادی اداری رئیس وی چه دغه ټول ستونزی د پاسپورت غوښتون کو د ناببره یرغل او پردی موضوع د غور لپاره د یو پروگرام د نشتوالی لامل ده. ای اجاب میکنه تا ای سیستم تغییر کنه، دستگاه های قوی تر برای ما داده شوه، تشکیل قوی تر برای ما داده شوه و پرنترهای قوی تر برای ما اکمال شوه. در او صورت اگر در روز 10,000 نفر را مراجعه کنه، ما توانمندی زیرا داریم که بدون کدام فساد و بدون کدام تأخیر در کار مردم ما کار مردم انجام بده. در دو کسان دا غوښتن لیکونو لاخیستو وروسته شل ورځې وروسته ورته پاسپورت ورکول کیږي. دغو کسانو باید په خپلو ولایتونو کې پاسپورتونه ترلاسه کړي وه، خو د زیاتو ستونزو له امله هغوی کابل ته راځي او ویني چې دلته په کابل کې د پاسپورت ترلاسه کول خورا ډیر سخت کار دی او له نورو ستونزو سره مخ کیږي. دا کسان د دې ادارې هر ور او کړکۍ ته چې ورنږدې کیږي خپل پاسپورتونه ورته مخې ته کوي. دغه اداره شاوخوا 200 کارکوونکي لري چې په دې وضعیت سره ترې لاره ورکیږي. تعداد مردم بسیار زیاد است، تقریبا مردم ساعتای 2 بجه شب نوبت میگیرن اینجا تا عریضه را میگیره، بعد از عریضه را باز 2 روز باز 3 روز باز پشت عریضه میتلبن. دیگه تعداد مردم بسیار زیاد است، مشکلات برای مردم هم است. دیگه ډیر هغه کسان چې د پاسپورت د اخیستو په لټه کې دي له هیواد نه د تلو تکه لري. دا کسان د یو روښانه اقتصادي لرلید نشتوالی، د امنیتي وضعیت خرابوالی او د کار نشتوالی د خپلې دغې پرېکړې له لاملونو څخه بولي. بیا هم د خبرونو دوام. په مزار شریف ښار کې یو بل خبریال هم د ناپیژنده وسله والو کسانو لخوا په نښه شو. په مزار شریف ښار کې خبریالانو ستونزو ته د رسیدګۍ یوه کمیټه جوړه کړه. د دغه کمیټې یو غړی وایي چې تر دې وروسته په شمال کې ټول خبریالان کولی شي چې خپلې ستونزې دغه کمیټې ته ووایي، تر څو دغه کمیټه د هغوی د ستونزو د حل لپاره ژر تر ژره ګام پورته کړي. د هیواد په شمال کې 5 رسنیزو بنسټونو، د شمال د خبریالانو ټولنې، د خبریالانو اتحادیې، د خبریالانو د خوندیتوب کمیټې، د افغانستان د میډیوتیک او د افغانستان له آزادو رسنیو د ملاتړ بنسټ په شمال کې د خبریالانو د خوندیتوب د عدالت غوښتنې او کمیټه جوړه کړه، څو د خبریالانو په وړاندې د تاوتریخوالي او د دوسیو څیړل د هغو په کاري لومړیتوب کې راشي. پیگیری پرونده های خبرنگاراست. پیگیری به این معناست که حالا که اگر امروز ما میایم از آقای حمید صافی حمایت خود اعلان میکنیم و این عملی را که انجام پذیرفته تقویه میکنیم، به این معنا نیست که فقط اینمی مورد اینجا باقی بماند. ما این را پیگیری میکنیم و بالاخره نتیجهش بر صنف خبرنگارا، بر رسانه ها از طریق خودشان دوباره اعلام خواهد کردیم. د هیواد په شمال کې 5 رسنیزو بنسټونو، د شمال د خبریالانو ټولنې، د خبریالانو اتحادیې، د خبریالانو د خوندیتوب کمیټې، د افغانستان د میډیوتیک او د افغانستان له آزادو رسنیو د ملاتړ بنسټ په شمال کې د خبریالانو د خوندیتوب د عدالت غوښتنې او کمیټه جوړه کړه،
څو د خبریالانو په وړاندې د تاریخوالیو د دوسیو چیرل د هغو په کاري لومړیتوب کې راشي. چیزی که من میگم مستند میگم ریاست امنیت ملی رسما مکتوبی در جریان است. پلیس قماندان امنی بلخ رسما مکتوبی در جریان است که در اول رمضان بود، شروع رمضان بود، برشان مکتوب دادیم و کپی کردیم، نامه تهدیدآمیز کپی کردیم برشان روان کردیم. په تر ټولو نوی پیښ کې تیر شپه په بلخ ولایت کې یو خبریال کله چې له دفتر څخه د دهداري ولسوالۍ ته د خپل کور په لور روانو د وسلوالو کسانو لخوا په ډز سره په نښه شو. اول ماه رمضان و دوم تا دهم ماه رمضان برای ما پیام های می آمدن که خودت گویا خبرنگار هستی و جاسوس هستی و چی تو فلان و که مو پیام ها را من ثبت دارم پیش خود و همچنان صدای شوشدارهای تلفنی که اون هم بخشش پیش من ثبت است. دیگر نمیفهم که اون موضوع با این موضوع با این موضوع فیلی که حادثه فیلی سا ارتباط داره یا نه خیر او را چیزی گفته نمیتونم. د شمالي ولایتونو د خبريالانو د ټولنې د وینا پر بنسټ د روان کال پیل تر اوسه د خبريالانو په وړاندې د تاریخوالیو دیالس پیښې چې له تلیفوني ګواښونو نیولې تر وهلو ټکولو او وسلوالو بریدونو دي ثبت شوي دي، خو تر اوسه هیڅ یوه پیښه نه ده څیړل شوې. موږ غوښتل په دې اړه د بلخ ولایت د پولیسو نظر هم ترلاسه کړو، خو له ډېرو هڅو سره سره په دې کار بریالي نه شو. د بدخشان د سرحدي ولسوالیو د کلي اوسیدونکي د لومړنیو توکو په ځانګړي توګه د خوراکي توکو له کمښت سره مخامخ دي. د بدخشان ولایتي شورا وایي چې له یوې میاشتې راهیسې د افغانستان او تاجکستان 15 ګډ بازارونه د ناامنیو له امله تړل شوي دي. دوی وایي چې د دغو ولسوالیو ځینې اوسیدونکي بیا ان تر دې چې د ډوډۍ پر ځای واښه خوري. د یادونې ده چې د بدخشان سرپرست هم دغه خبر تاییدوي. شغنان، شکشم، بدخشان او واخان د بدخشان هغه څلور سرحدي ولسوالۍ دي چې په خپل د خوراکي توکو د تولید لپاره مناسبه ځمکه او اقلیم نه لري او خلک یې د اړتیا وړ خواړه له نورو سیمو عمدتاً د همدغه ولایت له ورڅیرمو ولسوالیو یا هم له تاجکستان سره پر پوله له پراته ګډ بازار نه راوړي، خو اوس داسې برېښي چې پر مخ یې دغه دواړه زیرمې تړل شوي دي. یوه د ځایي ویر اچونکو له لوري د لارو د تړل کېدو او ورسره د سیلاونو په پایله کې د سړکونو د ویجاړېدو له کبله او بله هغه په نامعلوم دلیل د ګډ بازار د تړل کېدو په رابطه چې د تاجکي چارواکو د پریکړې له کبله ده. د دې نتیجه د خوړو د موندلو په هڅه د چین او پاکستان اوږدو لارو ته د خلکو مخه کول دي. قیمتی نی بلکه قلتی در ولسوالی مرزی ولایت بدخشان به اثر مسدود شدن چهارراهی که به ولسوالی های مرزی وجود دارد بند شده و مردم نگران هستند. احتمالاً که مردم به طرف پاکستان و یا چین فرار کنند و یا حداقل یک راه بیرون رفت به خاطر بقای حیات خود اینا پیدا کنند. د بدخشان ولایتی شورا هم په دغو څلورو سرحدي ولسوالیو کې له لوږې رامنځته شوی خطر جدي بولي. به علت نداشتن مواد غذایی در همین ولسوالیو کې رای مواصلاتی بند است، انسانها به غذای رو می آورند که معیوب می شوند و بالاخره از زندگیشون باز می مانند. چارواکي وایي سیمې ته د سیلاونو په پایله کې د غځېدلي ویجاړ شوي سړک د رغولو لپاره وړاندې اړوند حکومتي ادارو او مرسته کوونکو دواړو ته مخ اړول شوی دی. فعلاً وضعیت به ګونې است کې واقعا مردم چهار ولسوالۍ به قلت مواد مواجه هستند و مو پلی کې تخریب شده او به سروې و به دیزاین جدید نیاز داره، به منابع مالی نیاز داره که زمانگیر است. اما به خاطر که به این مشکل رسیدگی کرده باشیم مؤسسات روان کردیم به ساحه، اینها سروی کردن و پروپوزال ساخته شده و انشالله ان قریب ما کاری از این سرک بدیل که باید 7 کیلومتر احداث شود این سرک کارش آغاز میکنیم. اندېښنه دا ده چې که چیرې په بیړني ډول د بدخشان د دغو څلورو سرحدي ولسوالۍ اوسیدونکو ته د خوراکي توکو د رسولو لارې چارې ونه لټول شي نو پایله به یې لوی بشري ناورین وي.
د بغلان ولایت د بورکی ولسوالۍ ډیری کلی د طالبانو په لاس کې دي. د بغلان د ولایتي شورا ځینې غړي او د بورکی ولسوالۍ قومي مشران وایي چې د دغه ولسوالۍ ډیری کلی د طالبانو په لاس کې دي او دوی زیاتوي چې طالبان له خلکو څخه غواړي تر څو له حکومت سره همکاري ونه کړي او عشر طالبانو ته ورکړي. د بغلان پولیس سره له دې چې د بورکی ولسوالۍ د ځینو کلیو سقوط مني، خو وایي چې د یاد ولسوالۍ مرکز له ګواک سره مخامخ نه دی. د بغلان ولایتي شورا خبردار ورکړي کچیر ډیر ژر بورکی ولسوالۍ ته نور ځواکونه وانستول شي، د ولسوالۍ به د طالبانو لاسته ورشي. د دغه شورا یو شمېر غړي وایي چې حکومت له طالبان سره د جګړې انګیزه نه لري او په حکومت کې داسې کسان شته چې د طالبانو په وړاندې د جنګېدو انګیزه کموي. هغوی خبردار ورکړي چې له نښتې پرته د دې ولسوالۍ ډیر کلي د طالبانو لاسته لویدلي. ما از وضعیت برکه به فعلا سخت نگران هستم، من حیث به اصطلاح وکیل بغلان به خصوص به در جان صاحب برکه و جلگه و نریم که من نمایندگی میکنم. خواهش ما از مقامات به در صلاحی است که هر چه عاجل در مورد برکه تصمیم بگیرن، نیروهای خود روان بکنن تا که جلوی از مردم گرفته شود. در غیر از او به در جان برکه به سقوط مواجه میشه، منافع مردمی ما به خطر است. اخو اکت سهم چه در بغلان امنیه قماندان در طالبان لاست در یوش میرکلیو الویدل منی وی در دی ولسوالی مرکز لحیز دولگوه سر مخ نده. در کل خود ولسوالی برقه در تعدید متوسط قرار داره. انشالله بر از پلان و پروگرام مشخصی داریم، چنانچه شما خبر دارین دفعات قبل دشمنم تحرک حرکتی که در روی داشت تلفات سنگینی را داشته، در روی کسی توانی از ایره که بتانه زندگی مردم مختل بسازه، نامن بسازه و مستقیما ولسوالی را تعدید کنه. فعلا در روی ما د بغلان د ولایتي شورا غړي په داسې حال کې د طالبانو لاسته د بورکی ولسوالۍ پر احتمالي لویدو اندېښنه څرګندوي چې لا څو ورځو راهیسې امنیتي ځواکونه د پلخمري ښار د ډنډې غوري په سیمه کې له طالبان سره په سختې جګړې بوخت دي. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون په سویلي حوزو کې د کارګرو ماشومانو له ډېرېدو څخه اندېښمن دی. په سویلي حوزو کې د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون د ساحوي دفتر مسؤولین وایي چې اوس مهال په کندهار او هلمند ولایتونو کې 40,000 ماشومان په سختو کارونو بوخت دي. بلخوا د کندهار ولایت یو شمېر اوسیدونکي له مسؤولو ادارو څخه غواړي تر څو د کارګرو ماشومانو لپاره بدیلې لارې چارې پیدا کړي. د هیواد په سویلي حوزه کې د کارګرو ماشومان د زیاتېدو په اړه د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون اندېښنه راپورته شوې. دا کمیسیون وایي چې په سویلي حوزه کې د کارګرو ماشومانو شمیر مخ په زیاتېدو دی. د دغه کمیسیون مسؤولان وایي چې اوسمهال د کندهار او هلمند ولایتونو له 40 زرو زیات ماشومان په سختو کارونو بوخت دي. په کچه د کندهار ولایت زابور روزګان هلمند دا ولایتونو کې د بیکاری کچه هم ډېر لوړه شوې ده او د بیکاری سره د بېوزلۍ کچه هم لوړه ده. نو د بېوزلۍ له کبله یو زیات شمېر ماشومان شاقه کارونو ته مخ کوي، چې د بده مرغه په کندهار کې او د زابل په شمول باندې چې داسې تقریبي داسې دقیقه دغه خو زموږ سره د شاقه کارو نشته چې د فکر کوي د تقریبا د 40,000 ماشومانو په حدود کې په دغه دوو ولایتونو کې په شاقه کارونو باندې اخته دي. بې وزلي او نامنی د دې لامل شوې څو ماشومان سختو کارونو ته مخه وکړي. فرزاد 11 کلن دی او د کندهار په ښار کې د موټرونو په جوړولو بوخت دی. هغه وایي چې پلار یې څو کاله وړاندې د افغان امنیتي ځواکونو په نښته کې ووژل شو. اوس هغه د خپلې کورنۍ ډوډۍ راوړونکی دی. فرزاد وایي چې هغه د مستري په دوکان کې کار کوي او د ورځې 100 افغانۍ معاش اخلي. موږ چې دلته دا کار ته راځو، موږ سهار پورې ورځې راځو. موږ دا کار ته مجبور یو. که چېرې موږ دا کار ته مجبور نه یو، موږ بل خپله مکتبونه ویلی دلته کار کوو. چې راست کله د کار وکړو بیا جوته که چېرې موږ ته راکړي، موږ کور ته لاړ شو. یا جوله کم یوله راوړو، یا چې هر شی په کور کې سودا کمه وي، موږ هغه سودا کور ته وړو. د فرزاد په شان نور ماشومان هم شته چې په سختو کارونو بوخت دي او دا ماشومان وایي چې د بېوزلۍ له امله شاقه کارونو ته مخه کړې ده. و ما دا وسه کرا دی خو بیا هم شوی او سرخته یو ایسی سوات ایسی ایسی و سات ایسی چی دیر کاری زیده و راز میسی چی لش کاری نیم و راز میسی چی خون دکاری می دیم چی آیا کنزا سا کل دایر را کنی زیده غصه بکلار تیب کون ما من جی کار می کنو خانه کس نیه و پیسه می بونو سگی می بون خانه. افغانستان د ماشومان لپاره تر ټولو بد هیواد بلل کیږي. د هیواد په ډیرو برخو کې ماشومان د نامنیو له امله ښوونځیو ته له تلو محروم دي او ډیر نور ماشومان بیا د سختو کارونو په ترسره کولو د خپلو کورنیو د عیاشۍ مسؤلیت لري.
داسې حال کې چې درې ورځې د الکترونیکی تذکرو ویش ته پاتې ده، خو د مخابراتو او د کورنیو چارو وزارتونه د چهار شنبه په ورځ د تذکرو د ویش د پیل په اړه روښانه ځواب نه ورکوي. د مخابراتو او ټکنالوژۍ وزیر وایي چې له یوې ازموینې وروسته به روښانه شي چې د دغه بهیر د پیل لپاره فنی چمتووالی شته او کنه. په همدې حال کې د الکترونیکی تذکرو د ویش اداره وایي چې دوی د دغه پروژې د مدیریت لپاره د زمری تر اتویشتمې پورې چمتو کیږي. د وزیرانو شورا د پریکړې پر بنسټ د بریښنایي تذکرو د ویش بهیر باید د زمری میاشتې په اتمه یعنې تر راتلونکو دریو ورځو پیل شي. د مخابراتو وزیر د بریښنایي تذکرو د ویش د بهیر د پیل لپاره روښانه ځواب نه ورکوي، خو ټینګار کوي چې د مسلکي چمتووالي مسله به له یوې ازموینې وروسته څرګنده شي. در رهبری حکومت وحدت ملی اجماع بر روی خود اصل توزیع تذکره الکترونیکی وجود داره. ما فقط بعد از انجام یک پایلوت تست میتونیم بگوییم که مشکل چیست و برای زی پایلوت ما آماده کامل داریم. تشکر. دا به دسته که در چه مخابرات وزارت ویان دو ورزی ورانده ویلیو چه دا وزارت دا بریخنی تذکره دو بیش لپاره پا بش پر توگه چم تواله لیلی. دا هیچ بهانه نشه که دلی چه ویل چه تخنیکی طریقه د مخابرات و معلومات و ټکنالوژي وزارت آماده نه دی، بلکې موږ کاملا آمادگی ورته لرو. همدې حال کې د کورنیو چارو وزارت د بریښنایي تذکرو د ویش اداره وایي چې په څو تیرو ورځو کې د تذکرو د ازمایښتي ویش لپاره اتیا ازمایښتونه ترسره شوي دي او د زمري میاشتې اتمې ته په بشپړه توګه چمتووالی لري. شورای وزیران فیصله کردن، اما ما آخرین هدایت منتظرش هستیم که رئیس جمهوری اسلامی افغانستان هم هدایت بتن و ما این پروسه را افتتاح کنیم. اخوه در هواد وگری در بریخنه تذکر و دویش در بهیر پاره در حکومت پرژمنو بیباوره دی. اقوی وی که چیره در دقی پروژه در پیل پاره جدی اراده موجود نوی، نو حکومت باید پدی برخی در زیاد پیسول و لکولو در اوکری. در این پروسه باید دولت بسیار جدی باشه و عملکر تیزتر و بهتر بکنه. یک تعداد کسایی که به حساب منافع اونا در خطر است و اونا منافع خود حتما در این هم در خطر میبینن که اگر فرض مثال تذکرهای پروسه تذکرهای الکترونیکی توزیع شوه بر اونا کدام مشکل حتما ایجاد میشه. د بریښنایي تذکرو د ویش اداره وایي چې اوسمهال په ورځ کې تر 40,000 ډالر د بریښنایي تذکرو په پروژې لګول کیږي. اروپایي اتحادیې هم خبرداری ورکړی که چیرې دا پروژه د اګست میاشتې تر 15 پیل نه شي، له دغه بهیر سره به د یادې اتحادیې مالي مرستې بندې شي، خو تر اوسه روښانه ده چې دا بهیر به تر ټاکلي وخته پیل شي که نه. د خبریالانو د مسؤلیت لپاره د عدالت غوښتنې ډله جوړه شوه. د خبریالانو له حقونو څخه د دفاع ادارې مسؤلین وایي چې دغه ډله یې د ملي وحدت د حکومت د مشرانو د ژمنو د څېړلو لپاره جوړه کړې ده. دغه مسؤلین زیاتوي چې حکومتي چارواکو د ټاکنیزو سیالیو پر مهال د خبریالانو د کار او د بیان د ازادۍ څخه پر ملاتړ ژمنې کړې وي، خو دغه ژمنې عملي نه کړې. د دغه ډلې غړي وایي چې د ملي والی حکومت مشرانو ژمنه کړې وه چې د خبریالانو په وړاندې به د تاوتریخوالیو مخنیوی وکړي او د خبریالانو په وړاندې د تاوتریخوالیو دوسیې به وڅېړي، خو د خبریالانو په وړاندې د تاوتریخوالیو د نویو شمیرو پر بنسټ دا شمیره لوړه شوې. دولت تلاش میکنه تا از خشونت علیه خبرنگاران جلوگیری شود، در حالی که آمار ارقامی را که نهادهای صنفی و عامی خبرنگاران دارن افزایش در خشونت علیه خبرنگاران نشان میده. یا یک قضیه، یکی از تعهدات دیگه ایست که به دوسیه هایی که در مورد قتل خبرنگاران وجود داره و در 14 سال گذشته برش رسیدگی نشده، این دوسیه ها پیگیری میشن و عاملینش به محکمه کشانده میشن. په همدې حال کې د اطلاعات و فرهنګ وزارت نشراتي موینه وایي چې ډېر ژر به د خبریالانو په وړاندې د تاوتریخوالیو کمیټه جوړه شي چې د هغې موخه د خبریالانو په وړاندې د تاوتریخوالیو څېړل دي. اعلام همکاری و آمادگی خود با گروه دادخواهی و مسئولیت خبرنگارا اعلام میکنم از طرف وزارت اطلاعات فرهنگ و ما تا پایان کار همراه شریفی صاحب و همه دوستا همکار خواهد بودم. امیدوار هستم که من بعد شاهد قضایای خشونت علیه خبرنگاران باشیم و اگر همچو قضایای اتفاق میفته از طرف نهادهای عدلی و قضایی با جدیت تمام پیگیری شوه. خبریالان هم د خبریالان لپاره د عدالت و غوښتنې د ډلې له جوړېدو خوښي څرګندوي. خبریالان د دغې ډلې له غړو غواړي چې په دې برخه کې جدي کار وکړي.
ما امیدوار هستیم یک کمیته مشترکی که تشکیل شده اینا واقعا بتونن مو مشکلات اساسی که خبرنگارا و جامعه خبرنگاری با روبرو هستن را یک راه حل بنیادی برش پیدا کنن. خواستم از کمیته که تازه ایجاد میشه خواستم ای است که موارد خشونت علی خبرنگار، موارد مسئولیت شغلی خبرنگاران و مسئولیت ایمنی خبرنگارا را جدا مد نظر بگیره. خبری الان د خوندیتوب لپاره د عدالت غوښتنې ډلې د ملي ولد حکومت د ژمنو د ملي کولو پر بنسټ رامنځته شوې. دا ډله په تیر یو کال کې د ملي ولد حکومت کړنې څېړي. حکومت به ډیر ژر د شاشهیي د پیښې د ویجاړو شوو کورونو او هټیو د جوړولو کار پیل کړي. د کار او ټولنیزو چارو وزیر او د شاشهیي د پیښې د څېړلو د کمیټې غړی وایي چې دغه کمیټې د زیانونو کچه څېړلې ده او ډیر ژر به د ویجاړو شوو کورونو او هټیو د جوړولو چارې پیل شي. په همدې حال کې د ترکیې هیواد مرستې هم نن زیانمنو کسانو باندې وویشل شوې. د شاشهید لپیخی یو اونې ورسته د مرستو لومړی جوپه د دغه پیخی د څیړونکو کمیټې لخوا زیانمن شویو کسانو ته وویشل شو. امروز با مقدار 550 تن مواد غذایی کمکی را که برای هر فامیل در حدود 100 کیلوگرم مواد غذایی که برای 500 فامیل میشه میرسه، امروز بر ما کمک کردن و از طریق کمیته مشترکی که برای متضررین از حادثه کمک میرسونن خوشبختانه حاضر هستن کلشان و ما این کمک توضیح خواد کردیم. په همدې حال کې د شاشهید د پیښې د څېړنې کمیټې چې د سیمې خلکو ته د زیانونو کچه ارزولې ده وایي چې د دغو څېړنو پر بنسټ به حکومت ډېر ژر د هټیو او د کورونو د بیا رغونې چاره پیل کړي. اداره احصایې مرکزی یک احصایه گرفتن و همچنان وزارت امور شهرسازی از طریق کمیته که موظف شد از طریق دولت جمهوری اسلامی افغانستان اینا ارزیابی خورده کردن و ما دومین میتینگی که داشتیم تمام گزارش خود دادن که چقدر پول ضرورت است و به زودترین فرصت بخیر بسازی منازل، آپارتمان ها و تمام ملکیت هایی که اینا از دست دادن شروع خواهد شد. خود شاشهی د پیخ زیانمن شوی کسان د امرستی کافی نبولی. بر ما که چیز وعده کرده بودن باید امروز روز شنبه بود می بود بودک می آمدک کار شروع میکرد که کار همی تلفات دیدیم و حساب مالی ما را همی خانه ما را بمبار شد می آمدن شروع میکردن نکردن تال را. اتاقا کلگیش تخریب شده، جای خواب کردن نیست، کل مردم می نمی قسم مشکلات داره. به خاطر خدا این از مازم دولت خود می تقاضا را داریم که برادر یک آیت مسلمان حقیقی را باید برای منطقه شاشهید و سیاسنگ انتخاب کنه، بیای یک بریسی واقعی درست کنه. د تیرې پنځشنبه په شپه د شاشهید په سیمه کې د یو برید په پایله کې 15 تنه ووژل شو او له 400 تنو زیات ټپیان شو. د یادونه وړ ده چې په دغه پیښه کې زیات کورونه او سوداګریز مرکزونه هم ویجاړ شو. اوس هم بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. د هند ولسمشر خپلو ګاونډیو ته خبرداری ورکوي چې خاورې د هند په وړاندې د ترهګرو لخوا ونکارول شي. پرناب مکرجي چې نن یې د هند د خپلواکۍ د 95مې کلیزې په مناسبت خبرې کولې وویل چې د هند ګاونډیان باید ترهګرو ته اجازه ورنه کړي چې له خاورې د هند په ضد کار واخلي. دا په داسې حال کې ده چې د هند لومړی وزیر له ټولو هندي وګړو غواړي چې خپلو هیلو ته د رسېدو لپاره خپل یووالی وساتي. د هند حکومت او وګړي د شنبې په ورځ له برېټانیا څخه د خپل هیواد د ازادۍ 95مه کلیزه ولمانځله. په هغو مراسمو کې چې په نوي ډهلي کې ترسره شوه د هند ولسمشر خبرداری ورکړ چې هیواد یې د ترهګرو په ضد له زغم پرته سیاست لري. که څه هم چې برناب مکرجي د کوم هیواد نوم وانخیست خو ټینګار کوي چې د هند ګاونډیان باید ډاډ ورکړي چې له خاورې ترهګر د هند په ضد کار نه اخلي. اخو د هند د لومړي وزیر نارندرا مودي وینا تر ډیره د هند وګړو لپاره د سانتیاو په برابرولو او اداري فساد څرخیده. نارندرا مودي خبرداری ورکوي که چیرې د هند خلکو اتحاد له منځه ولاړ شي دا دغه هیواد د خلکو هیلې به هم ترلاسه نه شي. له دې ځای څخه زه تاسو ته دا ټکی بیانوم چې د 1.25 میلیارد هندي وګړو هیلې مې په یاد دي، خو په دې موده کې په نوې ډهلي کې آن د یوې پیسې په اندازه هم فساد نه دی شوی.
د هند ولسمشر په داسې حال کې له ترګری سره د مبارزې په چاره کې د ګاونډیو هیوادونو د مبارزې غوښتنه کوي چې تر اوسه هم د پاکستان او هند ترمنځ پر ګډې پولې ستونزې شته. هند تل له پاکستان څخه غوښتي چې د ترګری په وړاندې جدي مبارزه وکړي. د پناه غوښتونکو د وی بیړۍ د ډوبېدو له امله کابو څلوېښتو کسانو ژوند له لاسه ورکړ. د ایټالیا سمندري ځواکونه وایي چې دغه بیړۍ نن د مدیترانې په سویل کې ډوبه شوه او ژغورلو مرستې هم پیل شوې دي. دغه ځواکونه همداراز وایي چې تر اوسه یې 300 کسان ژغورلي دي. او دا هم تو اقتصادی خبرونه. هغه فابریکې چې په خپلو تولیداتو کې ملي ستاندردونه په پام کې ونه نیسي جوازونه به یې فسخ شي. له پانګونې د ملاتړ ادارې مسؤلان وایي چې د فابریکو په تولیداتو کې د ټاکلو معیارونو عملي کېدل د کورنیو تولیداتو د زیاتوالي او له کورنیو تولیداتو کار اخیستو ته د خلکو د هڅولو لامل کېږي. هغوی وایي چې دولتي بنسټونه باید پر کورنیو تولیداتو ملي ستاندردونه عملي کړي. د دغه ادارې لخوا په بیلابیلو برخو کې 400 معیارونه ټاکل شوي دي او اوس له پانګونې د ملاتړ اداره هڅه کوي چې دا معیارونه عملي کړي. د ستاندرد ملي ادارې او د پانګونې ملاتړ ادارې ترمنځ د ګډ هوکړې لیک پر بنسټ دا دوه بنسټونه د تولیدي فابریکو د توکو د کیفیت په لوړوالي کې مکلف دي څو فابریکه لرونکي اړ کړي چې ملي ستاندردونه عملي کړي. د پانګونې د ملاتړ ادارې مسؤلان وایي د تولید په برخه کې د ستاندردونو په عملي کولو په ځانګړې توګه د خوراکي توکو، بوټانو، څښاک توکو او ودانیز توکو د تولید په برخه کې د ستاندردونو عملي کول د خلکو اعتماد زیاتوي. په عقد تفاهم‌نامه ها در حقیقت ما امی میزان نظارت بر عمل کرده سرمایه گذاری سکتور خصوصی به خصوص در بخش هایی که ضرورت است و حتمی است که باید نرم سنده تطبیق شوه بیشتر می سازیم و ما هم از حالت پسیف و انفعالی می برایم فعالتر می شیم. دا نور مستندر د ملي ادارې مسولان د هواد بدلون ته د کم کیفیت نفتی توکو واردات ته په پام سره وایي چې د روان کال په دریو لومړیو میاشتو کې کابو 3 میلیون لیتره کم کیفیت تیل پیژندل شي او له واردولو یې مخنیوی شوی. په ظرف 3 میاشتې اول امسال تقریبا در حدود 2 میلیون و 800 هزار لیتر تیل بی کیفیت تثبیت شده و پس رد شده، اجازه داده نشده. یعنی معلوم میشه که این کمپانی بین‌المللی اعتبار خود داره و کار خود به صورت درست انجام میده. د بده سال کې د چویل کېږي د سلګونو ستاندردونو په شتون سره سره د ستاندردونو تر اوسه په عملي توګه نه دي پلي شوي. د اقتصادي چارو یو شمېر کارپوهان وایي چې د ستاندردونو په برخه کې د حکومت عملي کارونه لږ دي. ملی بانک د دولت ځینو کارکونکو ته په کمې ټکټانی پورونه ورکوي. د ملی بانک او په پارلماني چارو کې د دولت وزارت ترمنځ د هوکړه لیک پر بنسټ د دغه وزارت کارکونکي کولای شي د اسلامي بانکوالۍ په چوکاټ کې له دغه بانک څخه په کمې ګټې پورونه ترلاسه کړي. په همدې حال کې په پارلماني چارو کې د دولت وزارت مسؤلان د یاد وزارت کارکونکو ته د دغه فرصت په رامنځته کېدو خوښي څرګندوي. د هغه تفاهم لیک پر بنسټ چې د ملي بانک او په پارلماني چارو کې د دولت د وزارت ترمنځ لاسلیک شوی، په پارلماني چارو کې د دولت وزارت کارکوونکي و په کمه ټکټانه د اسلامي بانکوالۍ په چوکاټ کې پورونه ترلاسه کړي. حداقل 50% معاش ماهوار ما مورد نظر گرفته که 50% ما میتونیم تا 50% معاش ماهوار مامون برش وسایل خانه را به 18 ماه برشان تهیه بکنیم، موتر را برای 5 سال و خانه برای 20 سال. همدیال کې په پارلماني چارو کې د دولت او وزارت د دقیق اقدام په ستایلو سره وایي چې بانکونه باید په لازمو شرایطو د پورونو زمینه برابر کړي. یک اقدام نیک خواهد بود، یک اقدامی است که ما برای اولین مرتبه مستفید از این خواهد شویم و دنیا به امید است که امتیازات کارمنده و مامورین ما و شما بلندتر بره. په همدیال کې د ملي بانک مسؤلان وایي چې هڅه کوي د نورو وزارتونو کارکوونکو ته هم په کمې ټکټانې د پورونو د ورکړې زمینه جوړه کړي. اوس هم سپورتی خبرونه.
افغانستان د دوه کسی سنوکر سیالیو په لړ کې نړیواله اتلولي ترلاسه کړه. د دغو سیالیو په وروستي لوبه کې د هیواد سنوکر لوبغاړو د پاکستان دریو لوبغاړو ته ماتې ورکړه او د دوه کسیزې لوبې اتلولي خپله کړه. دا سیالي د 14 هیوادونو استازو په ګډون د پاکستان په کراچۍ ښار کې ترسره شوې. د افغانستان د سنوکر ملي لوبډلې غړي صالح محمد محمدي او زمری حساس د نړۍ د سنوکر په اتلولي سیالۍ کې وتوانېدل چې په یوې سخته لوبه کې کوربه هېواد پاکستان ته ماته ورکړي او اتلولي ترلاسه کړي. و افغانستان توانست که حریف امیدی خود شکست بده و راهی فاینل مسابقات شود و همچنان پاکستان انگلند شکست داد راهی فاینل مسابقات شد که توانستیم که ما در ورزشکارهای افغانی و در دبل بودیم دبل توانستن که 5-3 پاکستان شکست بده و مقام قهرمانی و جام قهرمانی جهانی را از آن خود بکنند. د سنوکر نړیوال سیالۍ په یو کسیز او دوه کسیز برخو کې د پاکستان په کراچۍ ښار کې ترسره شوې. د هیواد ملي لوبډلې غړي په یو کسیز برخه کې تر اتم پړاو پورې هم پر مخ ولاړه، خو په پایله کې ماته ومنله او د مډال په ترلاسه کولو بریالي نه شوه، خو د سنوکر په دوه کسیز برخه کې اتلولي خپله کړه. د تکواندو د نړۍ د سترې جایزې سیالي د افغانستان د یو لوبتار په ګډون په مسکو کې پیل شوې. د افغانستان د تکواندو فدراسیون نړیوال لوبتار عبدالصبور عمری د نړۍ له 500 نورو لوبتارانو سره د دغو سیالیو لوبتاري کوي. دغه سیالۍ د نړۍ د 22 غوره تکواندو لوبغاړو په ګډون په مسکو کې ترسره کیږي، خو د دغو لوبغاړو په ډله کې د کوم افغان لوبغاړي نوم نه ترسترګو کیږي. زموږ د نن شپې خبري ټولګه په همدې ځای پای ته ورسېده. له ملتیا مننه، شپه مو بخیر.